ملګرتیا مه کوه د اټ قسمه خلکو سره. لومړی ملګرتیا مه کوه له بېنمازه سره، ځکه یوه ورځ به تا هم داسې پرېږدي لکه څنګه یې چې نن ورځ خپل رب پرېښی دی. دوهم ملګرتیا مه کوه له دروغجن سره، ځکه دروغجن انسان لرې شا نږدې کوي او نږدې لرې کوي. په خوله باغ و بهار درته جوړ کړي، خو په حقیقت کې یوه سره فایده هم نشي در رسولی. دریم ملګرتیا مه کوه له احمق سره، ځکه احمق به د ګټې رسولو اراده لري مګر تاوان به در رسوي. څلورم ملګرتیا مه کوه له بزدل او ډارن انسان سره، ځکه ډارن انسان دې په سخته ورځ نیمه لاره کې پرېږدي. پنځم ملګرتیا مه کوه له بخیل انسان سره، ځکه بخیل انسان به د اړتیا او ضرورت په وخت کې در سره هیڅ همکاري ونه کړي، خصوصا کله چې د پیسو ته ضرورت وي نو له تا خپل ځان پټوي. شپږم ملګرتیا مه کوه د سپک انسان سره، ځکه هغه د نورو خلکو په وړاندې د عزت خیال نه ساتي، خلکو ته ستا عیبونه بیانوي او بیا برو کوي دي. وهم ملګرتیا مه کوه د مطلبي سړي سره، ځکه د مطلبي سړي ټول نظر ستا پر دولت وي، چې کله خپل مطلب در څخه حاصل کړي بیا دې د سر دښمن هم جوړیږي. اتم ملګرتیا مه کوه د کچه سړي سره، ځکه د کچه سړي ملګرتیا د زوړ دیوال مثال لري، یوه ورځ به په تا رالویږي او په غم دې اړوي. ای وروره ملګرتیا وکړه د هغه چا سره چې له خدای جل جلاله څخه حیا کوي، چې له تا سره د زړه مینه ولري، چې ستا درد احساس کولی شي او چې ستا په قدر وپوهیږي. د حکایات مصنوي شریف فیسبوک پاڼې لخوا وړاندې کیږي. ګرانو مسلمانانو ورونو، زموږ د واټساپ شمیره ده 0093 اویا 2 او دوهمه شمیره ده 0029 315 800 140 25.